ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب وقال عز وجل يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات مخ کے جمعہ دا علم متعلق بیان میں کڑے تیرہ جمعہ میں دا علماء دا فضائل او دا علماء دا شان بیان کڑے او تیرہ جمعہ میں در تویر چھے انشاءاللہ راتلون کی جمعہ کے خصوصا دا علماء دیوبند متعلق دا تیو سو خبر آسکو او دا ولی رونو دا زکا چنن الحمدللہ زمون پر ملک کے ہندوستان کے افغانستان کے پاکستان بنگلہ دیش ایران او گر چا پیرا جو سمر ملکون دی والا قیری نو الحمدللہ غیتا دا دیوبند مدرسے او دا دیوبند علماء فیض رسے دلے دی دار العلوم دیوبند بانی مبانی مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ نانوتا دا یو کلی پا ہندوستان کی دی آغی اسی دون کی رین دا دی وجن وطا نانوتوی دا آغا تاریخ تا تنا بیانو خدا ویم چی دا دار العلوم دیوبند دا دی بنیاد سنگ کی خو دے شو تاسو تا با پتاو لگی دا علماء دا شان ادا اللہ دا علماء سر سمر مینہ دا او جسوک دا علم و دا دین کار کئی اگا خدا پاک دا سونا خوخت دی مشور خدا سے دا او تاریخ ہم دا سی لکی چی مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علی یا استازو دا غنو ملا محمودو اگر کینو او یو رکوٹ بچیو دا غنمو محمود الحسن او دا انار یو بوٹیو اگر سرخوا کی یو جماعت چتا والی مسجد پا دی جماعت کی مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ خطیب و امام اگر سرخوا کی دا انار بوٹی دیو دا استاز راو اسم اللہ محمود او دا رکوٹ بچی محمود الحسن و تکینو ویدت سبق شروع کر گوره ده یو استاز ده مدرسه روان شوا او اغا وقت شاگردانم شل ندی و دیرش ندی و سلویق ندی او نیوالا پوستر چاپ کرده او نیوالا خلق را گوخته دی یو استاز و یو شاگرد او بوتیم دانار ده غیلان ده مدرسه شروع شو زمونگ ده عالمان وی ویده دو محمودینو نا مدرسه جوڑه شو محمود اغا چاہتا وی که سوکا پا خصی پت یادی گی اغا دو کسان چه اغا دوار نمون داسی دی پا کلو سفتونو یادی دون کی خلق محمودین داغین مدرس روانشو اقل وی دو کسان او یو استاد ملا محمود یو شاگرد محمود الحسن دا دین سنگ مدرس روانی گی او نا دا مدرسه بلدنگ شتا نا و تا پکیش تا و نی چت شتا
او نه هاستل او دار الاقامه شتا او نه لنګر شتا او نه رسید بوک شتا او نه چنده شتا. یو سیز شتا چه غیطا اخلاص وی زوی که چه کلم ده انسان اخلاص راشی کنه. اخلاص ستا وی اخلاص دیتا وی که را ده پزلکی دارا شی چه اللہ زستا ده دین خدمت کن بل غرض بی نشتا سوا ده دینا چه اللہ تا خوشحال شی دیتا اخلاص وی اللہ زد دو رکاتا منس کن اللہ بل غرض بی نشتا بیر دینا چه تور بانده خوشحال شی اللہ زد زکاة و صدقه ور کن خدای دی که می بل اس غرض نشتا صرف یو غرض می دی غدا چه اللہ تا خوشحال شی مخلوق دیرو وو نوینی مخلوق دیرو خبر نشی مخلوق دیرو خوشحال نشی زما زل دی مرو خوشحال نشی لمی خپا دی که خوشحال دی خو اللہ ز خالص دی دا پار دا عبادت کم چه پا دی تا خوشحال شی دا عبادت تا گفت شو گفت دی تا گفت وی تحفه و تا وی دی بانده اللہ خوشحالی گی زی اکثر یو مثال ورکوم قرآن شریف که رب العالمین فرمائی بعض خلق نفلون دیر کئی شل شل رکاتا کئی او سلویخ سلویخ کئی او سلسل کئی دو دو سو کئی اخلاص پکی کمی او یو سلی دی دو رکاتا منس کئی خود دیر پا مین و محبت و پا اخلاص دی دو رکاتو که دا غسلو نتاقت دیات تی مثال در کوم یو تا پی پیش تا دی یو سلی دویشه ویدی او تاولا پا دکان که مطای واغشتل 15 کلو مطای دی واغشتل و دا سادر پا پلاو پوری دی غوطا کرل دکان دا تا دیوی چه مالا دی پلاو که راوا چوا او دا سادر پلاو که دی اغا تور و سپین و اشنه چه عرص گرد وردی اغا گلاب جامن و اغا بل شه دی طول پا که یو زیکل غوطا دی والا ورکلا او دا دی سلیل یون جستاد وی شوی دا میدل مبارکه که روری بل یو سلیل صرف یو کلو مطای واغشتل و پا اعلا پا چه که بند کرد شکره که مزیده یو یو دانه جدا جدا که خوده او دا پاسه پی پلاشتک چلاو که او گلونه پی دن نبار که خوده دنه پی گلونه پا که خوده او دا پاسه پی گلونه که خوده او نقشو قیده قطار برابر که نقشو نگاه نو دا غچه چالا دم دا کلو مطای اغا سلیل یوڑا چستا زوی شوی ده رشته وای ابا پا دی کلو زیاد خوشحالی که پا اغا 15 کلو پا دا کلو ابوی چه کاکا 15 کلو مطای درولا نیک بختا نو دبی نو چه دی پکی اچولی و یو شکره نو چه دی پکی اچولی و نو ارس دی اچار دی تی جول که چه سادر پا لو پوری دیو تل خوا اچار شو کن اتو رو سپین و شنو خل طول یو زی شو یه دا خدای بنده 15 کلو درولا خو ونده ری تی جول اکلا ونده غنده یو زی اکلا دا با چرگو تا چو اکدا با غوی تا چو اکدا با چیلی تا چو نو دی پی تلکاری شو دا دی تی سچو لکلا غن دیر سا گرد وقت کل دا خدای نیک بختا انو 15 کلو ای سا بطایم لارا برباد شوا سلیم پی خوشا لنو شو او چولتا با پوری خان دیو کور با خدو تا موچی راشر دنیا ساده تا اکور خدی بی موچی نیک بختا دی پا دی با دی کلو روڑی و پسلی توب خوا دی روڑی و غن دی اوزه کل ونده دی تی جو اگر من گرد چیلی یو نو دا دی سب بوتاورا پسی رولا دا خو بوتاوشو ارس دی گرد ورد کل او چه اگر چا کلو مطه یور ریا اگر یو یو دانه جدا جدا پرته دا اخشته دا اگر پرچ که که دی نوم سورو دی خرابی گی نا او پا مینه بوخری نو یو کلو دا بل 15 کلو نو سلی پا کمه بخوش آلیگی پا اگر کلو گفت شو تحفه شو مزه دا دا غرنگی رب العالمین قرآن شریف که فرمایی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا وی ما جند و مرگ پیدا کردی جند دارو الامتحان دی دا امتحان دی او دا مرگ نفس دارو الجزا دا دا اغ امتحان نتیجه دا دا صد پارا لیبلوکم اللہ ازمائش کئی ایوکم احسن عملا چه دا چا عمل با گفتی و خشتا بای دانه وچه ایوکم اکثر و عملا دا چه عمل دیر دی دیر والی تا خدای نگوری دا خدای پی عبادت سا دانه وی ایوکم اکثر و عملا که دا چه عمل دیر دی سون زرگاو رکاتونه کلی دی او سون زرگاو رو پی صدقه کلی دی دانه ایوکم احسن و عملا دا چه عمل خشته دی مزیدار دی تحفه دا گفت دی چه اللہ پی خوشحالش نو اخلاص چه پا کم عبادت کیم وی اخلاص یو اوگه دا حدیث تی دا مشکات شریف
او دا بخاری پا اول کی راضی چھتا بل وقت بیدا تویم مل احسان صحابہ دا حضور پا نبی علیہ السلام نے جبریل علیہ السلام تا پوس کی ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک دو مرتبے خی دا دو محسنے مرتبے اخلاص والا مرتبے یو دا مشاہدے و بل دا مراقبے پا دا سے طریقے عبادت او کچے گفت او تحفت جوڑا چی نو دا مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کہ دا کم دا انار دا بوٹی لاندی دو کسا کینو ملا محمود و محمود الحسن اخلاص تے پکے جی اگر اخلاص برکت کم لیتا اولا سید معشوم دی معشوم خوبی ولید ویده بیت اللہ دا پاسا والاڑی او زما دا دی لاس و خبو دا گتونا نهرونا روان دی و بیگی نهرونا روان دی دا پیو نهرونا دا روان دی او دا دا دنیا دی گت گت تا روان دی و بیگی نو چه خوب نا پاس دا معشوم دی بچه دی نو مامی دی مولانا عبدالسمی رحمت اللہ دی وی ماماجی دا سه خوب می ولید حیبت که لک پروتو وی بچه دیر خشتا خوب دی ولید اللہ بطانا دا علم نهرون روان کی اگا علم چه تعلق دا بیت اللہ شریف سره دی دا بیت اللہ والا علم نهرون بدن خدا روان کی او دا دی ولی با رب العالمین دا دنیا گرد گرد تاو رسی و رسی دی کون رسی دی دار العلوم دیو بند سلی حیران چی دیر زمان مخ کی دیر زمان مخ کی دا پا مدینه شریفه که ناس دوم دننا دوی مچتره نخوا که یو مولی سی با پاغ وقت که تا تقریبا پیندش پک کالو شو بیامو نلی او ما یرم شی میده که انا تا پوست کم که مولی سی بسه شو ناغب دا مازیگر نپس بیان کهو بابی عبدالمجید بابی مجیدی و توی چی پاغی سلی زور بابی مجیدی پاغی چی سلی وردن نشی دا غده کرسی پراتر اوس پی دوا علماء تق بیانو نکی ساری او علم بیان کهی او مازیگر پاغ کرسی بل علم بیان کهی ناغه بیان که اوز اتفاقا مازیگر ناستم ا بیان می وارد آغا داستی پلوٹ سپیکر بیان که ناغه دیر انصافدار و معتدل مزاج ساریو که در امامان و نمون برالل نو دیر پیزت پی اغشتل امام شافی و امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ لیبه و سروی نو زمان تا که دوستان شاگردان اغینم تا پوسو که می دا ساری خود دیر انصافدار معلومی اگه وقتی او پوٹی با دادی دا مونگ دادی امامانو متعلق بعضی خلقو لگا تیزیک چلولا او بعضی خلقو بخن نظر ماندی داغوی تا نکتلو نبی پخا الفاظو داغی نو مغشتا نو ماوی چه لکه دا خودیر انصاف دار کلیره نو ما تیو کسوی که دا خودیر مونگ جامعه که استاز دی او دیر زبردست خسلیره نو ما خام نپس باغا دا سوالون جوابو نبیا کن خلقو باید تا پوستو نکول ماسخوتن نپس با دو سلور کسا و تراجم شو چه ماسخوتن منزو شو نزور لگ ما و سر خبر اتر شروع کلی عربه که نو اپوی شو آغا ما تا اردو که خبر شروع کلی ما توی تا دا کم ملکی میزه خو پاکستانیم تعروف و سرو شو ما ای دا اردو دی کم زیز دا کلی دا ما توی زه خو اصل دا برمایم اوستی برما که کم ظلم شروع دی زه خو اصل دا برمایم نو میں ببرما کی خلق اردو ہیں نا ما تیوی اردو بھی پہ اندستان کے ذکرے دے بہارت کی میں پہ بھین کے حقیقتا ہند وی اردو میں ہند کے ذکرے دا نو ماوی ہند کے دیکھ سکولل تر کم دے ذکرے دا حالانکہ دیوی چیزو دا برمیم اس دا مدینی منوری ما سر نیشنلیٹی دا باقیدہ مستقل سکونت پلار نکمی دل تراغلی دا خود تلیوم ہند تا او ال تکی میں اردو زدکلا میں ال تاری کم زید زدکلا وی پا دار العلوم دیوبان کے میں زدکلی دا میں ال تاری سکول دیوبان کے وی خندل وی ظلم بید دار العلوم دیوبان فارغ و تحصیلیم ال تا میں دور حدیث کلی دی فارغیم اگر نپس میں جامعہ کے دلتا حدیث ویلی دا دی ملگا ہوئی دیتا نقصان دا نماوی چی خدای ذوالجلال ربا تو سمر الوی ذاتی دا دار العلوم دیوبان بچے دے نن دا حضور پاک پا کلی کے کہنے والے دے دا دار العلوم دیوبن بچے دے نن دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا جمعہ کے کہنے والے دے اور دا دار العلوم دیوبن بچی ندنن پا مسجد نبوی کے دا حدیث و اغا درس روان کرے دے چے کم با حضور پاک کو او کم با عبداللہ بن مسعود و ابو حریرہ او حضرت انس کن دا دم رفیس خود و رسو دا دنیا گرد گرد تاریخ خونده غسیلی که چی دا انار دا بوٹی لانده دا دو کسان که ناستل
ملا محمود و محمود الاسد، لیکن ما دا علامه شمس الحق افغانی رحمت الله علیه په خپل اوریدل. هغه وی د مولانا قاسم نانوتوی صاحب استاد شاه عبد الغنی رحمت الله علیه، وی هغه وفات شو، طالبانو سبقونه نیمګړی پاتې شو، طالبان را روان دي بسترې په وګدي دقه جمعات ترال چې دا کم چت والی مسجد جلال ستړې ستومانه دي پکې خوشترې نه بجلی نشته، نو طالبانو جمعات کې بسترې غورځولې او پرېوتل چې دمه شي، او بیا لګیا دي په اوبو باندې څوک غسل کوي کوزې ډکوي او څوک اودسونه کوي چې یخ شي. مولانا قاسم نه غرمه ده، مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه دی جماعت کے امام نے افغانی سے بدا فرمائل وی دا اغا دا خامتا جامع بوی او دا خامتا پٹکے او لڑ دنگ سڑیو نا باغی وی نو چی دی سنگ ستڑی و پی پویشو کی طالبان دی دا دین او دا خو ستڑی دی گرمیم شوی دا نو اغا و تا زر در و براو استے و کودے و تا لکولے او طالبانو پا دان کودے علولے دان یخی ناغیو نپیجن چی دا عالم دے اغیوی گنی دا دی جماعت سو خادم دے یا سو کی دار دے افغانی سے بو خاندن ویا یو پکی آواز ورکا چی بڑی میا ذرا پانی جلدی نکالو لوٹا جلدی بردو بابالو بزر رو باسا لوٹی زر ڈکاوا او غلا گیا دے او برو باسی چی طالبان کل یخشو او پریوتل نیو بل سر ادار تسکر کولا چیر دا مم شیخ وفات شو شاہ عبدالغنی سیب دام دا مولانا قاسم سیب استادو مولانا قاسم سیب احادیث شاہ عبدالغنی نویلی او شاہ عبدالغنی رحمت اللہ علیہ احادیث شاہ عبدالعزیز نویلی دی دا شاہ محمد اسحاق نویلی دی او شاہ محمد اسحاق سیب احادیث شاہ عبدالعزیز سیب نویلی دی او شاہ عبدالعزیز سیب احادیث شاہ ولی اللہ سیب نویلی دی شاہ ولی اللہ سیب دے ہندو پاک و بہارت تا حدیث رولی دی نو دا دا اگه استازو طالبانی دا استاز شاگردان دی نو چی دوی کلا یخ شنو یوم بل سر ذکر که چی دا مونگ شیخ وفات شو شاہ عبدالغنی دا باقی سبق بچا نوائیم یار دا خو سبقون نیم گلی شو یار چت لار شو سوک یو استاز یادی سوک بل موانا قاسم سے برتوی نانو توی رحمت اللہ علی ویزا بیر تشورو کم کن ما نوائی اگیو خندل ای بابا دا بغداده پتای نده اگه بگنی دا بالی بزر او بادا بروی بابا پس پویگی ای جامو تا گورو پتکی تا گورو دی شدلو دا خامتا جامو تا گورو وی بابا دا دا حدیث و کتابو ندی او دا دا بغداده پتای نده قیده نده وانا قاسم سے برتویم دا حدیث تا دا یادوم کرد زبیده تویم که خوان دی در که خود ایره خدا او که خوان دی در نکچه کم خوان خو خیلال شه اگه و پوره بیاو خاندل یا طالب بیاله که شروع بطیو که بابانا و بگوری که بابا سوی نو کتابی و تراکولو که نو بابا و توی مولانا قاسم سر و یو نه بچه سر نه نه چه کم دیده نه سبق پاتی ده غزیر آواره بی وی خب دیر تکی ده منگ استاز اوی او دلت ده منگ استاز وفات شو دیر تکی قسم دې ځکه له حیران شم پرون یو کتاب کته زمونږ د احادیثو په استادانو کې یو استاد تیر شوی دی ابو زرعه لوی محدث دی چې څومره کتابونه دي په دې ټولو کې ابو زرعه شته لوی سړی دی هغه د حدیثو درس کوو علما مقام لري که نه مونږ ته خو علما سې قصبګر ښکاري مونږ ته خو د علماو شان نه دی معلوم که دا علماو شان ممتا معلوم شو قسم دی دا خلق با پا دی اقبلو گیرو دا علماو لاسون پاکی او که شان معلوم شو دا ابو زرعه حدیث خی نو دا پیغمبر علیہ السلام یو مشهور حدیث تی که من قال لا اله من کان آخر کلامه لا اله الا اللہ دخل الجنة دا چاچه خیری خبر لا اله الا اللہ شی نو دی با جنت تا داخل شی دا حضور پاک فرمائیں نو کہ دیدہ طالبانو تا درس کئی او دا حدیث ہوئے کہ من کان آخر کلامه لا الہ الا اللہ نو چپ شو دا غیوی چی اخیری کلام لا الہ الا اللہ شی نو ورپسید دا خدل جنہ جنت تا داخلی گی دیب دا دقت پاتے شو من کان آخر کلامه چی اخیری کلام لا الہ الا اللہ شی نو چپ شو نو یو شاگرد لقمہ ورکلا ویسیب دا خدل جنہ
ورپسې دا ټکې دی چې جنت ته به داخل شي. نو دغه ګونه کو نو بل طالب لقمه ورکړه فتح یې ورکړه وی سیب دخل الجنه حدیث کې داسې دي ورپسې هغې ویګنی دنه راروستو ټکې هېر شو. نو د بیا غږونه کو نو بل یو شاګرد ورغې نو چې ورغې ویکتل نو ساتې وتې وه الله چې کوم د ده چې کوم د انسان کار دی اسه دی چې لا اله الا الله وایي نو دخل الجنه والا د چا کار دی؟ د الله کار دی. من کان آخر کلامه لا اله الا الله چې اخیری خبر لا اله الا الله شي دقې اوې نو هغه بله خبره الله ځان ته پرېښوده. دخل الجنه چې بچي زبر جنت ته چې به بنده زبر جنت ته داخل لکه یو سړی کشر ته بچي دغه تو کړ دا باقي کار زما الله وی بنده تا وی چې اخیری خبر لا اله الا الله د حضور پاک د مبارک خولې دویم ټکي دخل الجنه زما کار دی جنت ته به علما لوی شان لري. نو مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه و تا غزه راوالو نو چې راوالو تحقیق یو ته شروع یې وکړو کو طالبان خو یا ډډې والې وي ګوته خوله کېونه او کېناستل چې خدای دا څوک دی؟ دا خو بابا نه دی، دا خو د علم بابا دی، دا خو ظاهري کې وجود لاغر دی، دا خو غر دی د علم. د دې څه وایي؟ هغه تحقیق او بېکتو د حدیثو کتاب بېکتو خول ځان له مسله لري بے کتو لگیا دے مطالبہ کے او دے لگیا دے کہ خط تحقیق او کو او سبق اختتام تو رسو نو شاگردان متسوی وی حضرت مخ کے وی بڑے میاں اسوتی حضرت یا تو آپ شاہ عبد الغنی ہیں یا ان کے شاگرد اور یا ان کے استاد ہیں یا خود تو مغ شاہ عبد الغنی او مغ جم دے شوی لگا چی اغب منتقم تحقیق کو نا قدر آتا ہو کو چی اغب سنگ ترز و بیان و اقا سے دے او کو یا خو آغے او یا دا اغب استاز یا دا اغب شاگر دے لگا استاو دا اغب لحجان داس تحقیق یاو دے مولانا قاسم سے بے وی اغب دا مستاز و او دا اغب شاگر دے نا افغانی سے بوی چی دا حدیث و دا درس اجرا دا دقا زین و شوا مولانا قاسم نانوتوی دا دار العلوم دیوبند بانی مبانی لوی شخصیت دا زمانے لوی شخصیت. انگریزانو یو ځل ورپسې وارنٹ جاری کړ. عجیبه ده کنه سنت و اتبام دا دیوبند اکابرو ته ګوره وارنٹ یې جاری کړه د گرفتارې نو دې درې ورځې کور پټ نو درې ورځې پس راووتو چا ورته وویل صاحب مه راوځه د کور نه انگریز دی گرفتاری وی نا وی دا دریر وزی چک دا کور که بندو ما نو دام دا بزدلی دا وجه نا نا دامی دا پیغمبر علیہ السلام پا سنت و عمل کو حضور پاک دا مکی دا کافر و نا پا غار سور که سوش پی کلی دی دریش پی وی پا دق قنیت می نا دریر وزی کور تیرے کلی چی حضور پاک دریر وزی غار سور که پٹو نو دبم پا دی خپل کور که پا دی خپل غار که دریر وزی پٹ شم او حضور پاک دریر وزی نسجات پٹوالی نده کلی نو دریر وزی نپس دم پٹوالی نکوم بس اس میں کانگریز گرفتاری گرفتار می دیکی او عشق سونو اللہ اکبر شنیش دا شین رنگ سپلے چاوال سپلے روڑا اگر ایک شین رنگ لگے دلے وی بچے دا لرکا دا شین رنگ سپلے ندی استعمال کرے نو چاواتاوی دا والی دا دا شین رنگ سپلے والی نی استعمال ہے وی دا نبی علیہ السلام دا گمبت مبارک رنگ شین دے چی دا پاک پوکم اک تا شین رنگ را ترا یا دیگی چی دا مخفی با شین رنگ دا پاس پرتی حالانکہ دا پا شریعت کے معنی نرہ کسو پشین قالین کینی نو اس پروانشتا پشین سادر سو کینی اس پروانشتا وہ دور پاک دا سکری دی اور کس فشنا سپلے پخبو کی اس پروانشتا لیکن دا دا آغا عشق خلقوی علماء دیوبند کے عشق نشتا میتا علماء دیوبند کے تلی نری فتا علماء دیوبندو قتل دا ہی عشق داو چھے عشق سرا اتباع دا سنتو موا عشق سرا عمل دا پیغمبر علیہ السلام پا حدیثو مو یوازی پرنگونو اگو اکتفان دا کرے او که یوازی پرنگونو تا اکتفا که جدو بشین و سور و تور رنگ او باقی با می خدای بخی نو دست علماء دیوبند دغه عشق بیانو دیده او پا مدینه شریفه که چه با گرده ده نو سپلی ندی پا خپو کنه مدینه شریفه که چاوتوی سیف پی با دی تنا کشی وی پا کم خورا چه ده دوالو جهان و مبارک سردار قدم خیده اگر چه اغی سپلی که قدم خیده نو قاسم نانوتوی باقی که با سپلو نگردی دادا مولانا قاسم بن انوذی رحمت اللہ علیہ اگا عشق او دار العلوم دیوبند بنیاد والا چیخاو دے دے اللہ اکبر
دشپے پر سوچ او خوب او فکر کے کہ خدا دارالعلوم بجوڑوں ار سلے یوزے جوڑی نو پا خوب کی اگر نقشی بھی نہیں دل تب دارالحدیث پر کمزے جوڑوں کے دا حدیث و درس پر کی گی طالبان و کوٹے پر کمزے کی ودا بسنگے بڑے سوچ اور ٹینشن کے پروتے خوب کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ولی قاسم پر ٹینشن کے اللہ رسول دل تب مدرسہ جوڑوں درسگاہ جوڑوں استاد دین خود سوچ کے دارالحدیث کمزے جوڑ کم دروازہ کمزے جوڑا کم اور کوٹھے کمزے جوڑے کم ورادہ نقشہ در تضا چھو ما حضور پاک ورتا فرمائی نقشہ در تضا چھو نبی علیہ السلام سر مبارک کونٹے دا حتی مخ کرے دے ور پسید کرخی و تراکا گی دلتا با دارالحدیث جوڑ کے دلتا با کوٹھے جوڑے کے دا با دروازہ شی دا با دا طالبانو دا سکونت زہین شی چھے کلا خوب نا پاسد وی حضور پاک رانا مخ کے زور پسیم اور حضور پاک پا غزمہ کچھ گردی بے سپلو گردی قدمونو سر گردی چرا ویخ شما لکی مرالل چھے خدایا زر ورزم اسنا نقشرانا غلطا نشی خوب چھے سڑینا بیا یری گی چھے ورشم چھے کم دے کہ نبی علیہ السلام کرخی راک کری چھے اگر کرخو باندے زرزس نخی واچو او گلکار مزدور راولم چھے کار پہ شورو کم چھے ورلم دا حضور پاک دا کونٹے مبارکی کرخی اغازے کی امغا سے پرتے وی او دا قدم مبارک نخی امپا غازے کی پرتے وی نو جناب دا کم زے بنیاد نقشہ چی محمد مصطفیٰ واچائی صلی اللہ علیہ وسلم او قدمون پکی اغا مبارک والی سمو خیال دیدی لبا خدے برکت ورکی گونا ورکی دیو بان خواسی دا کلی دوم دی لکا تورنگ زی دی او دلتا سوک دارالعلوم جوڑ کیوی دارالعلوم تورنگ زی یا پا عمر زور کی سوک دارالعلوم جوڑ کیوی دارالعلوم عمر زی یا پی خور کی جوڑ کیوی دارالعلوم پی خور یا سرحد دارالعلوم کی مولانا بنوری سے رحمہ اللہ مدرسہ جوڑا کردی دن دارالعلوم سرحد ورطا ہوئی یا پا کراچے کی دارالعلوم جوڑ شوی دی مفتی محمد شفیع سے رحمہ اللہ دارالعلوم کراچی ورطا ہوئی نو کراچے خود زینم دی دیو بند کلی نم دی اگر کلی کی مدرسہ جوڑا شوا نو پدی بنیاد ورطا دارالعلوم دیو بند ورطا پدی بنیاد ویلی کی گی خواہ دا چی کم لنبے شاگرد دیو دا شاگرد چی تاسو تموی محمود الحسن اغنا خدای سوک جوڑ کر اللہ اکبر دا اغنا خدای پاک شیخ الہن جوڑ کر ہن پاک دا یو لوی شخصیت تے خدای جوڑ دم رکار تے اللہ واغشت پا ہر پہ لکے گر ما تاسو تاو چی دا عالم وجود دا دا اللہ رحمتی دم رکار تے خدای واغشت پس علی حیران شو شیخ الہن مولانا محمود الحسن رحمت اللہ علیہ 1857 دا تحریک ازادہ قسی بتا سو تیادی دا سکول کالج پا کتابوں کی موینی دا غیش سرخیل شیخ الہن دا بادشاہ خان اللہ دی مغفرت نصیب کی بادشاہ خان دا شیخ الہن سرا مرگرتیا کے پاتے شو بادشاہ خان سرا با دا شیخ الہن رابطا وا او شیخ الہن لبا بولا ہدایات ورکول او زمون حاجی سیب ترنگزی رحمت اللہ علیہ بابا جی سے عبدت و رنگزو باندے چھے مشہور دے تاریخ ہو گو رہے تاریخ زردان در تنوے دا شیخ الہند رحمت اللہ علیہ مستقل رابطہ و کاغد انگریز دل تخلاب جہاد کرے دے دا شیخ الہند مولانا محمود الحسن رحمت اللہ علیہ سرم مکمل روابط تھی استاذی ویل چان بے والے لگل لا لگل نو انگریز گیر کے جی نو جیل کے واچو نو آغا زمانہ کے دا مالتے جیل خطرناک جیلو تورے ببے وطوے دا اسم چیریوی بلیک وارٹر تورے اوبا دو مغا سلسلہ دا تورے اوبا او دا دا مالٹی جیلو سیب اگر کے قید تا مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ دا اگر شاگر دے اگر وی دا لارما ما چی زمان شیخ انگریز گیر کدی با دن نسکے خدمت پکار دے اگر کنڈیم خو گیگی دا اگر خو گرم و بوت ضرورت تے دا اگر چاپے تا ضرورت تے اور جیل کے خود دشمن دے انگریز دا بسکے گی نو مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ لات کہ دا جیل دارو غلا ورغی وی مام دے جیل تا وردن نکا اللہ وی جیل نگو خلقا مان غوڑی نیک بختا تسکے وی دا ما شیخ چے صد و گناہ و غلطی کری دا زمکو ما وردن نکا وی نم دے سدے وی حسین احمد او تا خود امونگ مطلوبے خود اخپلہ گتو لرا وستے وردن نیکا شیخ الہن سیب لیزان ورو رسو حسین احمد تیم گرفتار کلے وی سیب بزم تالا رو رسے دن اگر دا چالو کنی دیا گرفتار کن شیخ الہن سیب چی بکلا
او دس کو نو پر یخ وبو به نشو کولی چې په یخ وبو به دس وک بیا به دا کونډه او دا اډو کې خوګیده او جیل کې خدا ګرم وبو تنظیم نشته صاحب څه تکلیف ته اس تکلیف نشته حسین احمد دادا چې وبټول یخ دی ګرم وبو تنظیم نشته جیلیان هوټل چې کم پراته دي دا خدانګری دشمنان دی انګریز کم ځای ګرمه ورکه سار وختي مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه و تا ټول مې وبګر مې پیش کړی ها صاحب والا هغه د سو په حسین احمد ګرمو وب تنظیم نشته جیلیان هوټل چې کم پراته دي دا خدانګری دشمنان دی انګریز کم ځای ګرمه ورکه سار وختي مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه و تا ټول مې وبګر مې پیش کړی ها صاحب والا اگا او دسو که وی حسین احمد دا او تلمه او بده کم دینا را پیدا کلی وی حضرت تا پوس مکا و خو سار وقتی بتا تا تلمه او بملاوی گی غرمه خو بیاو با نور تا گرمی شید پروانه لری خدا نا به نور تا که خواد و چه منگی با او با نور او نو با گرمی شوید نو بیا به که مازیگر شو نو مازیگر خو بیا موسم یخ شی و با یخیگی دا منگی به رواقی چون دا پاس پی غر غر سادرون وروا چو که دا یخ رانه نشی نو بیا به که دا شپیو دا که دا نو دا منگی دا پاس به خیط وروا چو لن که دا ما دا خیط تاو دی منگی تا رسیگی و دا برانه یخی نشی طول شپوی پا منگی خیط پرتاوا نو سار وقتی به خپل شیخ تاو با پیش که ها حضرت داوالا و دست پکوا پلار لم ولا کسوک داسیو کی مور لم قسم دے کسوک داسیو کی پا منگی دا پاس خوب کولا و خیطا چولا سنگ کردے مولانا حسین احمد او دا انگریز خلافو جی شیخ الہن سے بیا خوراوتے دے چی کلا وفات شو او غسل ورکاو نو وجود دے ٹول چاپے چاپے تور تور داغو ندی او غوٹی دی ٹول املا لکت دا دا شیخ الہن سے دا وجود والی داغ داغ دے یاروی دغه وخت کې مولانا حسین احمد مدنی صاحب کلکتا کې و هغه ته هغه لري و دا به مولانا حسین احمد مدنی صاحب نه تپوس کو هغه خاص شاګرد دی چې مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه راغې نو دی ورته وی چې شیخ الهند لمون غسل ورکو نو ملا ټوله داغي و چاپې یې وملا و او دا زما د شیخ ما سره راز دی داغه په جون ما دا فیصله کړې و نه بخکار کوم او ما ته هغه وی چاته بنه و اوس هغه وفات شو دا راس کار کوم ایمون به جیل کې ناستو نو ما جګر بیرانه دی بوت سار بیرانه بوت غرمه بیرانه بوت شپې به بوت نو شیخ الهند صاحب چې به کله مونږ نه روان کنو حشاش به شاش بو خوشاله بو رنگ به خشته و مزیده او چې کله براغی رنگ به تک زیالو او سترگی به سره و زیاده می او وجود به راسی لرزه در پیده ما تنگی ده بنشو ما تی او دل تا پوسو که حضرت او سپینگیری ملاجی حضرت چه تا کل دوی بوزی نو تا شاش به شاش تازه رنگ دی خشته او چه واپس تیرا ولی طول وجود در پیگی او سترگی ده زیاده رنگ ده زیاده حضرت دا سچل ده سدی وی حسین احمد چا تا غگ مکوا خو ما لدن ده بجلی شاتون را کهی شاتون را کهی او دا سیم کردی دی را سر حسین احمد که دا اور سکاره سر کردی دی او زی پی دا پاس آچولی دی اخو پا جلا شم وطا حضرت تا سوی دتا وی او کاغذ پر زیر آتے خودی چی پا دی دستخطو کا او زی پا غیر دستخط نکو حضرت دیکھی سے لکلی دیکھی لکلی کہ زما انگریز سر دشمنی نشتا مجھے انگریز کے ساتھ کسی قسم کی دشمنی نہیں انگریز سے نفرت نہیں انگریز سے دوستی ہے انگریز سر دشمنی نے دوستانہ دا نفرت نشتا جو تا پدی دس ختم کو دغا چل اللہ لکن یوزل مجلس کے ناس تو یو انگریز را گئے لوڑ دانگ اوی مخامخ شیخ الہند تاو درے ورته وای چې دا انګریز یم حضرت او ته زمونږ خلاف د ازادۍ را تحریک مشرې د خو تاریخ ته پته وګورئ تپوسو کې تاریخ وګورئ
دا تحریک ازادی که دا بر صغیر پاک و هند دا انگریز نا ازاد شویدی تپوس او که دا دشمن نم تپوس او که که دا سوک دیوبن پس کنزل کئی او دا سوک دا دیوبن نم پس پک آخلی دیر تپوس او که وی دا اندستان و پاکستان که ازاد دیر تحریک سر خیل سوکو دیبا موچی شیخ الهندو انگریز شلل شیخ الهندو دا زمان مشران مرگری و دا دین بیداری با عالم دا سلی پزلہ کے پیدا کئی دا کافر نفرت چی پڑھا کے پیدا کئی دا با ملا پیدا کئی بل سوکے نیشی پیدا کئی انگریز را غیود رین ویتا زمان دشمن دستا دشمن استاد مخت گورم زمان تا سر عقیدت تے تم اخوخی اگا انگریز شیخ الہن سیب تاوی اوی چی تالا ال تکم سزا ملاوی گنو منگلو نشوٹنگو لے منگ نشوٹنگے دے میرا بانیو کئی اور کھوٹے کاغذ میں روڑے پہ دستخطو دلی عذاب نہ دی خلاص ہوں تام خلاص ہوں مرگری نم خلاص ہوں شیخ الہن سے بتوئے پہ دی کاغذ کی سے لکھل جو ماں کٹے کی پکی لکھل وی گورا کہ پہ دی ماں دستخط کاو دون تکلیف پہ میں تیرا لبلا میں میں ٹولا زخمی زخمی ہوں وی نکن دا ماں روڑے دی پہ دی تا دستخطو کا دا با اخبار لنزی میڈیا لبنزی ریڈو لبا نزی ٹیلی ویژن واقع دمانے کی بویا نا میڈیا دا کتاب لکھی میڈیا لبا نزی اس سوک بتے نہ خبرے گی کتا پدی وجن ہے کہ خلق بوچی دس خطے کا سوک بتے نہ خبرے گی صرف دیکھ پل افسرانو تخیم افسرانو سر خبر اکڑے تا پہ خلاص ہو او دا مرگری دی پہ خلاص ہو دا عذاب چتا دا کم در کئی مونگ میں شوٹیں گے رہے تا پہ صرف خلاص ہو او باقی بنا اخبار لے سوک بتے نہ خبرے گی وی شیخ الہند سے بھی جدا کار نکو وی مونگو تا وی چی حضرت دے وقت کی قطال دا دستخط جیز دے ولی جیز دے زکا چی قرآن شریف کی اللہ فرمائی اِلَّا مَنْ اُقْرِهَ وَقَلْبُهُ مُطْمَئِنُّمْ بِالْإِمَانِ نَمَخِنَ اِسْتِسْنَا دا چی کم سڑی مجبور شی وقت تکلیف ملاوی گی او پزلک داغی ایمانی او پخلی دا کفر کلیمہ موینو خدا پاکی پنی نیسی لکی ایمانی که پخلی دا کفر کلیمہ موی خدا پاکی پنی نیسی نستا پزلک گو شکر دی ایمان شتا او دی تکلیف نبی بچ کے گے سیب دست خط و تاو پا ویچی دا خبر مکن دا شیخ الہن سیب سترگی سریش سترگی او پلسین او غصہ شو او منگ تا دونا سخ و سشو منگ مر گرو تا چی بیاد آقا غصی تا منگ نشوٹنگ گی دی او سوائی وی بشیخ حسین احمد زما خدا خیالو چی زما ایمان تاسو در این مضبوط خیاری تا خود پتاولا گیده چی زما ایمان تاسو تا دیر کمزور خیاری دومر کمزور ایمان والے ستاسو دا ما متعلق صد دون خیال دی چیزا با انگریز تا دستخط کو او دا مرگ لبا یاریگم او دا زخمونو نبا یاریگم او دا انگریز دوستی بکو اللہ اے حسین احمد ما دا محمد مصطفی لمنی ولدہ صلی اللہ علیہ وسلم بتاسو پا ما دا حضور پاک لمن پریدے او دا انگریز دا من دا باندی نیسے دا پیغمبر علیہ السلام دوستی را از نپریدے او دا انگریز دوستی را باندی نیسے زدہ حضرت بلال بچیم حضرت بلال دا احد احد آواز کو دا زخمونو چور چور چو خو ایمان پرے نخوا زدہ حضرت یاسر بچیم چے کافرانو پا کم تکلیف شید کی خو ایمان پرے نخوا زدہ بی بی سمیے بچیم چے کافرانو پا میان دو زائی اکلا خو ایمان پرے نخوا در شاہ ولی اللہ بچیم زدہ حضرت خباب بچیم اگی پا عظیمت او پا رخصت نپوئی دل تازو پا ما باندی دا انگریز لمن نیسے او دا پیغمبر لمن پری دے قسم می دی دا اللہ پا ذاتی قسم می دی دا اللہ پا ذاتی که دا انگریز دا ما دا وجود ندا طولوی نا قطری قطری و باسی خو کم می ندا محمد مصطفی و دا ایمان چی دا ماز لکے پرتا دا بر لکے پرتا یا برا نبار رو نباسی وی ندے و باسی خو آغا ایمان برا نباسی آغا لکے پروت چی پہ منگ خاموش شو سمو دا پس دا پانسے ہو کم پیو شو پیا خودے بچ کھو دا پانسے ڈرو شو دیرے پانسی شو
وجه دا پانسه پروان را لنو شیخ الهند سے پجڑا شو جڑ یو شان لگاتار جڑ وی هم مرگر ہوئی چی شیخ الهند سے قوسا پوریڈیر لوی ٹک و تکڑاو او حشاش بشاش نه یعنی دو زخمونو تیزانو نیو اوس پانسه اڑا را غی نو دیده جاری ولی لکه جسه نقص دادر خدای مکسو نقصان و تاورا سید کسی چلو شو لکه سه فرق دیر آغا دی وی خیر ممکن تپوسو که حضرت تاسو خوبو سا پوریوی که دادا بلال بچیم دادا حضرت خباب بچیم دادا بی بی سومیه و دادا حضرت یاسر بچیم او دا شاه ولی الله سب بچیم اوس چی دا مرگ پروانه را لده پانسه نو جاری وی حسین احمد او جالم مرگ نه یاریگی حسین احمد او مرگ نه یاریگی تا ولی سی چلو شو مرگ لخو یو وقت مقرر ایمان دیتا وی وی نا حسین احمد پا دی نا چه مل بشما جالم پا دی که دا انگریز دلاسا بزر پانسی شم سابا میوزی او زمان دا روح با اللہ تا پیشی حسین چه اللہ زمان پا دی شهادت کراس نشان را کاغی که دا ما تا نده قبول دیکی ریا دا دیکی دا چل دی دیکی دا چل دی دیکی دا چل دی مل بم دا انگریز دا لاسشم او اصلا دا خدای پا دربار که دا ما شهادت رد شی که دا رد نمی دی پا کار میرا ولا رالا پا دا قطعی کی جالم دو مرد پا لکی دا خدای یرا اغا شیخ الهند دا غنه خدای سونه کار واغشتو اوه اوه مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ دے شاگرد چی اغنه ورش فتاوی دا لوم دیو بندو گو او دا مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ لے خدماتو گو را دا تصوف ما دا علم غر بیر خلق اگر پس ام بدرد وی زم ظالمه خلبه دی گونگه چی قیامت پرس خدای با تپوس دا نکی سب جواب ورکه وی بچه اغا دا ما دا دین سونا خدمت کرده وی آن دا بدعات و ردونه کرده دی دا رسومات و ردونه کرده دی دین که چه چا غلو افراد تفرید کرده دی پاگه سخ ردونه کرده دی لیکن دا تصوف چه اغا کم خدمتو که اللہ دا حاجی امداد اللہ سے مهاجر مکی رحمت اللہ لے دا اغا مورد و دا اغا خلیفہ دی او چه سمر آغا خدمتو که دا تصوف او دا کرامت خواهن ذرا تخبل واقعه بید صابق سیب در ازال و خدای پاک دیو بخی مولانا صبیح الدین سیب صابق سیب آغا خبر اکول ویدار العلوم دیو بند که زم یو را سر مولانا دا غاو سابزاد عبدالباری جان سیب دا مردو دا دعا یو کسی بلو خواه چه دا آغا نمزناده نمناسی بلو وی مونگ دره کسانو وی مونگ وی چی دو تانبون تا دا مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیه ملاقات بگو لیر نیک سلی ده و پیر ده دا تصوف امام ده و لوی مفتی دا زمانه پا دارو علوم دیوبان کی پاتی شوی ده دا علوم دیوبان چی دا مشهور کم فتاوه دا فتاوه دا علوم دیوبان دا مولانا شرف علی تانوی دا لاسنو تیرا دا دولی فتوه غور کردی وی چه لارو سین تانبون تا بلا مریدان رازی و ملاقاتون دی و صبح دعا اخلی و صبح بیعت کئی و صبح ذکرون اخلی صبح اسی ملاقات لرا دی نورش بڑیر زیادو اغا شاگرد بسلی تا دا ملاقات چل خواو وی و مرید راتوی چه تاسو را سکم نی نرالی مونگی دا لوم دیو بند وی گوری وقت بنا زایا کرد حسم دا پکار دی چه صبح دا استاد لارشی پیر لارشی و نیک سلی لار نو وقت بڑیر نزایا کئی زیادتا ناستا دا منع دا پا شریعت که دوم رکی نا چه دا آقا وقت زائه نشی دا آقا وقت زائه نشی تن نشی بس مختصر که دعا لر آقا لیوی دعا را تاو کن بیعت لر آقا لی بیعت را تاو کن او کسو دا مسئلی تا پوسی مسئلی تا پوسو کن او بیر گف شب پا نلگی دا خواه خبره نرا وی چه لارو آقا مورید آتا وی چه دا سیو کن چه گوری ابا دا تا پوس کئی ابا دا تا وی کون ہو سوکے کہاں سے آئے ہو کم زین راغلی کس لیے آئے ہو سل راغلی نو تاسو بوتا چه زان دمخ کے نه تیار کری چه کم زین راغلی او سل راغلی او سوکے نو که دعا لراغلی نو او بوائی چه دعا لراغلی دعا برتو کی بیا بزر رو دے که بیعت لراغلی و بیعت لراغلی داغی جواب بدر کی او کسر نمسالی تپوسی داغی تپوس جواب بولا تپوس بتیو کے یرو چه دا خبرو که منگا سی پر پیدو شو وی دا درم مرگر چرا سر کم تنو دینتا زو صاحب زاده عبدالباری جان سے پا محبت تو پا مینت لو
چې ملاقات وکړو. خو دا درې ملګري راته وایي چې یاره زه خو در سره نه ځم. لکه د چیزو نیک سړی دی بزرګ دی، سبا به بیا پیښور ته ځو، یا به ملاقات کېږي یا به نه کېږي. یاره وایي دا پیران میران څه خراب خلک دی، او پیسو ته ناست دي، او خلکو نه پیسې جمع کوي، او خلکو نه پیسې وایي، او دا کوي وي. ډېر بدره دی وایي د مولانا اشرف علي صاحب. وایي مونږ ته چې مړه راځه هسې به لاړ شو، هسې تماشا خو به وکړي کنه. مونږ خو دعا لرو چې دعا ته والو، او چې ستا په عقیده ټیک نه راسي خو به وي نو ځان سره په زور بوته. وایي په لاره هم دغه درېیم کس لګي او د مولانا اشرف علي صاحب بدې وي. دا پیسو والا پیران دی، دا صدقو والا پیران دی، خلکو نه پیسې غونډی، دا کوي دا. وایي خیر چې مونږ څنګه ورجو کنه، وردن نه شو. د مولانا اشرف علي صاحب رانه تپوس وکړ، کون هو، کہاں سے آئے ہو، کس لیے آئے ہو، څوک کم نه راغلی، سل راغلی. وایي مونږ چې حضرت هم طالب العلم ہے، څوک طالبان، کہاں سے کم نه راغلی. صاحب دارالعلوم دیوبند سے آئے ہیں، دارالعلوم دیوبند نه راغلی، کس دی سرا پار راغلی، بغرض دعا حاضر ہوئے ہیں، دعا دا پارا چی طرح تا دعا ہوگی. وچی ٹک کین وی ما تیم وی کین، او مولانا صاحب زاد عبدالباری جان صاحب دیم کین، او غدرم کس تا چی او قتل اکین آتو. وی اگر تا وچی اٹھو خبیس، اٹھو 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 خبیس، اٹھو نکل جاؤ. وی اگر نیخ پاس او باری ہوئی ستا، او منخو پارا پی دوش جو خدا یا پاکا دیتا کشف ہوئی، دیتا کرامت وی. اگر خو واقعی گڑی وڑی وی پلار ایم ویرا تم نا، اگر تو اٹھو خبیص، اٹھو نکل جا. ای بارے ویس وی خیر مونگ تے دوا اکلا، وچی بارے ویس تو وی زوی تو مچی پتہ رہتا ہو لگی، یہ تا وی دا پیران و دا پیسو والا و دا صدقو والا پتہ رہتا ہو لگی. چا خبر کرو، اللہ خبر کرو، دا کشف و دا کرامت خواهن. مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ شیخ الہین یو شاگرد مفتی کفیت اللہ سے رحمت اللہ علیہ چی دے افتا غرو دے بل شاگر، مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ دے بل شاگر. مولانا حسین احمد مدنی زان لساڑیو جی دا غلقی چی کم عشق ہو کم محبت ہو، ازان لداستان دے چی کل بہا جان حج لتلل دے بو سرا بندرگاہ تا تل پخواب ہوئی پا بحری جدونو کی خلق تل دے بو سر بندرگاہ تا تل نتر بندرگاہ پورے با دے غریب ناس تو کہ حاجان با رخصت دل دبا جلل. اے خدای داستا کور لزی او دا نبی علیہ السلام ملاقات لا، او حسین احمد پہ ہندوستان کے پاتے دے، او چی دا حج روزی با شورو چی نشپا بے پارام نوا جلل بے وے حاجان با نوست بے طلا نتاوی گئے زدلتے حاجان باوس، او بیا چی با دا منار وزی شنو دا شپی بیم جللے اوز با حاجان پا مزدلفہ کی، اوز با حاجان پا عرفات کی، اوز با حاجان پا منا کی، اوز با حاجان دا حضور پاک مبارک مخت ولالی درود سلام بپیوئی جلل بیجی. اللہ واسر اسو چلو کو گورا عشق و محبت چی چاکی وی کنا ابی ادا سی اللہ واسر ادا سی اکرل چی خدا مدینی شریفی تاو رسو، او پا مدینہ شریفہ کی اول لسکال دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث و درس و کم، بلکہ یو کتاب کے تل لسکال رازی 18 سال پا مسجد نبوی کے دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث و درس خدا نصیب کو. او علماء لکی مونکی حدیث وایو مونکی وایو قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کذا، حضور پاک دا فرمائی لی دی. او مولانا حسین احمد مدنی با دا نبی علیہ السلام روزے مبارکی تا گوتونی والا قال بس قال صاحب هذه الروضہ کذا، دا دے روزے مبارکی صاحب دا فرمائی لی دی. دا زمان دا دیو بند کابر دے بل شاگر، او تحریک ازادہ کی چی بیادا مولانا حسین احمد مدنی کم کردار دے نظرت نشمی لی دا شپے بے خوب کاؤ دا خورو پا بالخ بے خوب کاؤ دا خورو بالخ جور کرے ہو چاوتاوی سیب داولے وی دا قبر ملاستے سر زان بلا دو ما او طول شپا بے دا انگریز خلاب جلسے کولے او سار با دا علوم دیو بند کے ناسو درس حدیث بے کاؤ عجیبت توازو ریل گاڑی پا سفر یو زلتا ریل گاڑی کے نیو سیٹ دی سکھ دی کے اندو دی اندو دی اندو سے آقا غسل خانہ کی ریل گاڑی غسل خانے تا ورننا ود او غریب بار روود بیا ورننا ود بیا روود. مولانا حسین احمد مدنی خو پویشو کدا سے معلومی گی لکا چھ سیٹ سیب لاؤ دسماتے ورغلے دے
انتظام خوشتن او ټټې لکه چې خرابه ده چې ورغه ټټې ټوله ګنده وه د ناستې ځای پکې نو مولانا حسین احمد بدنی صاحب ځان وردن نه کړ او چې ځان یې غسلخانې ته دن نه کړ د سګرټو دا ډبي راواغېستل غسلخانه کې د سګرټو ډبي او په هغې غسلخانه صفا کړه په خپلو لاسونو اندوله غسلخانه صفا کوي اندوله هغې باندې سګرټو په ډبو یې غسلخانه ورته صفا کړله او لږې غوندې اوبې پکې ورواچولې صفایې وکړله او بیا راووته او سیټ صاحب ته څه وي دا ورته نه وي چې تالو دسمادي د تکلیف در کړې غسلخانه مې صفا کړه وی سیټ صاحب که ستاسو ضرورت یې نو دسمات یې وکړې سیټ پوه شو چې ده پکې وخت تېر کړه لکه چې ورننه وت غسلخانه پاکه شیشه پرته سیټ خو پوه شو چې دا خو دې پټکي والا مولا زه دا حیا مې وساتله او دسمات بس ما سکاو دے پٹکی والا مولا اللہ دا مولانا حسین احمد بدنی پاغا جدے اگا سیٹ مسلمان کر تلوے خلق ہو جی اکابر ہمون کی دا اکابر علماء دیو بن صفت کو سے نکو ننو گورا پا افغانستان کی چیزا سمنا علماء دی دا بدا علماء دیوبند شاگردان یا دا شاگردان و شاگردان یا شاگرد او چی دا کم خلق علماء دیوبند پس بد ردی وی کل دوی سلسلہ دیو لطلا وی سبق دی چانا ویلی دی نو استاد بیدا دار العلوم دیوبند فارغی یا بیدا استاد دار العلوم دیوبند فارغی او یا دا اغو استاد خود دار العلوم دیوبند نببار انشاءاللہ یو قسم نی نو قبل استادانو پسی ولی خبری کوئی نو دا شیخ الہن یو شاگرد مولانا شرف علی تانوی شمیرے بل شاگر مفتی کفیت اللہ صاحب بل شاگر دے سوکتے مولانا حسین احمد مدنی او بل شاگر دے سوکتے مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ سمجھے تبلیغ والا کم سلسلہ دا او دا دنیا پا گھٹ گھٹ کے بستروں سارا خلق روان دے گردی دنیا گھٹ گھٹ کے خلق بستروں سارا خلق لگیا دے گردی او دعوت دا دین شروع دے کافران دلادل مسلمانی گی و مسلمانانو تا منزون خود لکے گی دادا مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ برکت ام دا شیخ الہن شاگر کما کما سلسلہ بیلتے زمارون علماء دیوبند خودی دا دین لوی کار غشتری نن که دا تاسو ما تا سمر ناسی و دا پا دون را سمر خلق ناسی رشتی وی تاسو که دا کلمه وی او منزونه که وی روجی نیسه او حجونه که وی دا خکولی گیرم پریخی دی دا مچان از دکلی دی علماء که سکول که استاد نری زکری ده سکول استاد بری مولان زکری او دقا علماء چا شاگردان دی علماء دیوبند شاگردان دی او ایرونو ده کم مدرسه بنیاد چه محمد مصطفی خوده دی صلی اللہ علیه وسلم دا غینا با خودی مخلوق تا خیر رسی که من رسی او کتبه لکه دا خلق یو پسی خبری که نا دا خضو خبر وی خب باچا پسیم خلق خبری که مجل جان دا سی دکنه باچا پسی موی خلق خبری که اخذو خواه او نبی علیہ السلام پسی خلقو ندی کرے صحابہ پسی خلقو ندی کرے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پسی امام شافی سے پسی خلقو ندی کرے نکی ور پسی نو پا خبرو دا چیز دا کمی گی یہ سوک چا پسی خبری کئی دیخ بلا دا نقصان دے کم لوخی که چه پاکی و بپرتیوی نو پاکی و بط بط ساسی او کم لوخی که چه گنده و بپرتیوی نو ابتی گنده بط ساسی که پاکی بط ساسی نو چه سوک دا چا سیپت که دا لوخ پاک دی پاکی و بط ساسی او چه سوک چا پس کنزل و بدیوی لوخ گنده دی گنده و بط ساسی نو گنده لوخی نزان ساتا پاک لوخی لما نزان اچا بد موه زمانو دا خود سلوک مختصر گنده علمان دیوبن بعض اکابر و ذکر میوکو او انشاءاللہ کا آئندہ جمعہ خود پاک توفیق راکو اگر چی در رمضان مسئلے بن بھی او کا توفیق راکو نو باقی پتی او سو خبر دا علماء دیوبند پاتی دی ابر تا انشاءاللہ پا آئندہ جمعہ کے بیان کو امر گئی دوا غوالی اللہ دی در حاجت پورا کر وقاس نم سنگ دی خدی خشت نم دی یو سڑی چا لزمک پا دی شرطور کا چی مال با پیندل لز روپے ایڈوانس راکے زمکا که چه کم فصل تیار شی آغا با نیم استای نیم ازمی نو دا سنگ دا دا ایڈوانس چه اخلی که دا پا دی خیال اخلی که دا با ما سر امانت پرتی وی سیکورتی بی نو خیر دے وادی لی نیم فصل زمیدار نیم دا مالک و دا ایڈوانس نبا آغا مالک پیدا نالی اب امانت پرتی وی اب سوچا امانت پرتی وی آغی نا فیدہ بنا لی او که دا ایڈوانس پا دی اخلی که نا دا مال قرض راکا بیا بیدل درکم قرض بیدل فیدہ اخلم بیا گناہ دا یا دا ایڈوانس پا دی اخلی یا دا بزا ما شوی بسو تا لازبکا پا نیم درکم نو بیا گناہ دا
دیم دعا غواړي الله دې د ظلم مقاصد پوره کړي. دا مرګي په مشکلاتو کې په پروت دی، الله دې د مشکلاتو نه په خیر باندې وباسي. دا مرګي د نوکرۍ لپاره دعا غواړي، الله دې ولا بهتر نوکری ورکړي. رب ذوالجلال زموږ د دواړو جهانو خیر نصیب کړي. خدای زموږ د علماو سره دوستی پیدا کړي. خدای د علماو د دشمنۍ نه مو ساتي. خدای د علماو د آزار نه مو ساتي. الله زموږ بچی عالمان کړي. خدای زموږ نصی عالمان کړي. الله د علماو حفاظت وکړي. الله چې زموږ اکابر علما یې دیوبند کې د دین کم خدمت کړی دی، خدای هغه خدمات او برکات او اجرونه ورکړي. او پروردگار هغه چیرین امت ته ورسوله کړي. الله که څوک مریضان دي ته ولا شفا ورکړي. یو دوست زمونږ هغه بیمار دی، دا ورته وکړي چې خدای پاک ولا روغ صحت او شفا ورکړي. یو بل دوست هغه ته څه پریشانی ده، دا وکړي چې الله پریشانی په خیر بدل کړي. الله دې مجلس ته چې څومره دوستان راغلي دي، لرې لرې ځایونه راغلي دي، په یو یو قدم ولا اجرونه ورکړي. خدای مونږ خو ډېر کمزوري خو چې مونږ سره څوک محبت کوي، مینه کوي، الله ته ورسره مینه وکړي. خدای که د چا کاروبار روزګار کې ولا برکت واچوي. الله که د چا نوکری وي تنهاګان برکت واچوي. که څوک زمینداری کې ځمکو کې پستونو کې برکت واچوي. خدای که د چا نوکری نه تو ولې نوکری ورکړي. څوک تعلیم کوي کامیاب کړي. موږ د دواړو جهانو د غمونو نه د فتنو د مصیبتونو نه په امن او امان کې وساتي. او د دواړو جهانو د شرونو نه مو ساتي. او الله د رسوایۍ نه مو ساتي. د بغضیانو د بغضونو نه مو ساتي. د حاسدینو د حسد نه مو ساتي. د سکیمرانو سادشانو د سکیمونو نه مو ساتي. او الله د نبی علیه السلام تابعداري او عشق محبت هم نصیب کړي. اخر وخت کې پخلي دا کلمه نصیب کړي: لا اله الا الله محمد.